السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن د كتاب دلاري سخا ويناكو د HbA1c test په حواله سره دا test ندي کول په کار وها او کسانو ته چې هغه females pregnancy او هغه کې شي blood شي مسئله مسائل لري د انیمیا په شانتي وینې کمی شي یا وینې خراب ده مطلب د وینې خرابې لري په عام الفاظو کې او هغه کسان چې هغه وینه اوبه چاته ورکړې ده یا لګولې ده نو په دغه ټایم کې تاسو د ایچ بی ای ون سی ټیسټ په کار نشئ نسوه که تاسو د ستاسو ډاکټر سجست کړی دی تاسو به چورتو وایسته چې یاره که تاسو سره نه ده سوال کړه تی به یې چورتو وایسته چې موږ دا اکسیل لرو که فیمیل دی به چورتو چې زه پرېګنسي لرم او یا موږ داسې کړي دي چې داسې حضر د مریض ټایم کې وینه مې ورکړې ده یا وینه مې اخیستې ده یا داسې دي چې موږ د وینو مسلو مسایل موږ سره سره دي وینې نو دا په کار کې چې په ځین کې چلو دا خبرې نو دا اوس خبرې تاسو سره ما شریکې کړې ته کتاب په لارې څخه د HbA1c test په اړه سره. تھینک یو.